او څو شعرونه چې ما دورندار د بنګلو شور وجلې، ما دورندار د بنګلو شور وجلې، جیداد ورکشه ما پیرور وجلې. ما دورندار د بنګلو شور وجلې، جیداد ورکشه ما پیرور وجلې. او ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلې. ځان ته پښتون وایم شرم راځي چې د ټوپک اور مې په خور وجلې. او په ژوندانه چې څوک د مور پلار آزار شي که نه، ډېره مشکله ده چې دا سړی په لار شي که نه. د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه، خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه. د دې وطن د خزانو به څوکیدار شي که نه، خو چې اول خو د څلوېښتو غلو سردار شي که نه. چې نصیب د خپل اشنا د لاس انار شي که نه، داسې سړی د ورځ کې لس ځله بیمار شي که نه. چې نصیب د خپل اشنا د لاس انار شي که نه، داسې سړی د ورځ کې لس ځله بیمار شي که نه. مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس سکول له هم په کار شي که نه. مور به مې وې تورې جامې مې درله ځکه وکړې چې د اختر نه پس سکول له هم په کار شي که نه. د ترقۍ په لور قدم اخلمه در به شمه، خو چې بچي مې د ټوپکو نه اوزګار شي که نه. د ترقۍ په لور قدم اخلمه در به شمه، خو چې بچي مې د ټوپکو نه اوزګار شي که نه. غربته نیمه زندګي خو رانه تا وخوړه، دا باقي ژوند دې د جانان له نومه زار شي که نه. هر څه یې خوښ خو بچو له یې وړلی نه شي، د خوا رجې سترګې دې پټې په بازار شي که نه. او د خپلو تړمو اوښکو مشغولاته مې زړه کېږي، څه بل شان کیفیت کې یم جړا ته مې زړه کېږي. بې خونده حکمران ناروا ته مې زړه کېږي، او غربت ستومانه کړی یم غلا ته مې زړه کېږي. بې خونده حکمران ناروا ته مې زړه کېږي، غربت ستومانه کړی یم غلا ته مې زړه کېږي. بېګا را باندې خوب کې چا د امن زیرې کړې، ګډ شوی چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي. بېګا را باندې خوب کې چا د امن زیرې کړې، ګډ شوی چېرته نه یم خو ګډا ته مې زړه کېږي. او ډالرې خو پرېږده که څوک جنت هم راکوي نو، والله که به د دې خاورې سودا ته مې زړه کېږي. ډالرې خو پرېږده که څوک جنت هم راکوي نو، والله که به د دې خاورې سودا ته مې زړه کېږي. عاجز یم که هر څومره څوک بد را سره وکړي، خیرو ته مې زړه نه کېږي، دعا ته مې زړه کېږي. او دې خلکو که ساتلي دي سیالو له میخه کې، دې خلکو که ساتلي دي سیالو له میخه کې، مونږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو له میخه کې. دې خلکو که ساتلي دي سیالو له میخه کې، مونږ ټول عمر خرڅ کړي دي دارو له میخه کې. زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي، کیدای شي چې څوک راوړي دې سړو له میخه کې. زمونږ د حیا او د غیرت که داسې حال وي، کیدای شي چې څوک راوړي دې سړو له میخه کې. د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي، ساتلې پښتنو د دشمنو له میخه کې. د بل په مرۍ غلی شي بیا خور سورکې ورکي، ساتلې پښتنو د دشمنو له میخه کې. هیڅ درد زما د سیمې د ظلمو اواز کې نشته، راټول کې د وطن د ترانو له میخه کې. هیڅ درد زما د سیمې د ظلمو اواز کې نشته، راټول کې د وطن د ترانو له میخه کې. زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده، ازغونه یې جوړ کړي دي بچو له میخه کې. زما د قام د میاندو بېوسي هم د لیدو ده، ازغونه یې جوړ کړي دي بچو له میخه کې. عاجزه نزاکت د ښایستونو یو په دوه شي، نږدې چې کله راشي آینو له میخه کې. او چې راخوره دی په تندي د بنیتۍ نښه ده، دا خو بیخي جانانه ستا د بې روحۍ نښه ده. چې راخوره دی په تندي د بنیتۍ نښه ده، دا خو بیخي جانانه ستا د بې روحۍ نښه ده. په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده، میز غورځېدلی دی پکې ته د رسۍ نښه ده. په دې کوټه کې چا د خپل ژوند خاتمه کړې ده، میز غورځېدلی دی پکې ته د رسۍ نښه ده. د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی، لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده. د محبت په ګناه مړ یم ثبوت یې دا دی،
لاس کې مې ګل دی په تندي مې د ګولۍ نښه ده مورې قربان دې شمه زه دې باچا کړی یم ستا دعاګانې د عاجز د کامیابۍ نښه ده